السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم بیک ٹو دا نیو ٹک ٹاک ریئیکشن. نن کم ریئیکشن دے کنا غس بل قسم مزیدار دے، زکا چنن منگرا وڑی دے یو میمر دے، زکریا میمر اگے ډیر خسته کلپ جوړ کړی دی، مختلف ټک ټاک ویډیوز هم دی پکې، خو زیاتره چې کم دی اغه میمر ولې ویډیوګان دی پکې. اول نه هم زما په خیال دغه دا یوسف جان سیب دی، او زمونږ سپیشل کریکٹر سپین خان. نو ویډیو شروع کیدو نه پہله که تاسو زمونږ چینل نه سبسکرایب کړی دا سبسکرایب کا. ګوره نیم خلک داسې چې ویډیو ګوري سبسکرایب کوي نه، دا ډېر غلط کار دی. راځئ چې پلی کو سپین خان ولاړ دی. جی جی وای پر دا بو د سپین خان ته پوښتنه. سپین خان څنګه خی وروره پلال وای تاسو ډیر زیات مننه، ډیر زیات شکریا. یو تاسو نه کوم جی وای سب ویل غوړی. جی ګوره په دې انټرویو کې پر دې زوړ میم ز چولی ها یو وی سوچ خان، ولا ورکه کراشه، یو وی سپور خان او یو وی سپین خان. خلکو د خلکو په خبرو کې سیم ده، او ته په سپور خان کې راځي کاغه سوچ خانانو کې راځي. زو خو ورې وی ګو سره شته کې تورې وی ګو لا زما سره خو الحمدلله سیکلوم نشتا سارا کې راځي. خبره ده د جی یوسف جان صاحب تاسو چې په اصل مانو کې ما د دې خلکو ډیر خدمت کړی دی. په کوم شکل کې؟ با کنزل چې نخه دي سره سپین نخه مې سپین قر سوري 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 نخه مې ګډ د خیره. دا ویډیو ایډیټینګ نفسیاتي لګوري لوګ په راغلا ها دا خو دې خني دي کړي وې ولي ولي نو کو دې په لړه خلک بوي چې به پولا سے یاری کما دا گٹ تے سگ نمک منڈے تبو نزینو پیزا خوستا دی یوسف جان سے وہ پا خیرے کی زتا تا دا ویم کنا استا پا خزا با نگستا خزا پا چونے ہوں مائتا زما چی سمر اندازہ دا کنا پروگرام اڑی گی بلے خبر دا کنا چی کلم میم سکورے اس پتن لگی زما تا خو پتن لگی کنا دا سینے چیز گڑ وڈ پکی روزی لگ پکلا را سائیڈ تا کورے زما پا سائیڈ مقصد من پوئی کہ ہینڈ فری آچا ہوئی اللہ جا رحم کی دا غدے منجمہ روان دے تورو کپڑو را لگ سر گورا خوا منجمہ ور سر دا منجمہ و منجمہ یو شے بتوی چی گورا خوا اسبینو کپڑو الگ الگ چینا سی اس گورا گیتا یہ تے خزی کوستی وگم دلتا پر کھال کے اللہ باز ہو گیا آئی ایم سوری فار دیٹ صاحب دی پتر کی دا پوری خوشی پتر کی خون پنگ گیا را دی را پوری گیا وای مولا مال دا غم تپیم ناراض کر چ زل ترا شروع شم دا غم تپیم ناراض چ را شروع شم دل تک کال اور دوستانو مون سمرا پسڑی تو بانی سمرا اخلاق و باندې په خاطر دی خو ویډیو تاسو دا پاره جوړ کړا تو بغدا چل مونږ را کوي نو د مونږ دلته وارا کوي ولټا ما کنه ته پرې ده بس یار ام زمړ ګرمي دا لکه دې ترورانو ته دا لکان دی بورکی چوری خو ګوره سا غټر نه میان دی نو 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 غټر نه میان دی دا ګوره دلته بس زما دماغ کار پری دی اوس ګوره سوي چای یا بیوی چای یا بیوی ها बीवी की आज की चाय भतीजे जहर खाओगे या पानी में डूब के मरोगे जहर का के पानी में डूब के मरो जहर खा के पानी में कूद के मरे او پاخیره کې یو شیر ډایل کوډ یو شیر ډایل کوډ رکو جرا ډایل کې شیر زما ته پچر ته پولیټکس پولیټیکل سړی ښکاری کنه صبر کرو ڈائل کا بولا دھکا بکی نہیں کرنے کا آرام سے لینے کا شیر او بیا دا نہیں اجازت ہوا بالکل وہی پخاموشی چی میں پخاموشی میں اعتماد سوری
زمنګ د هندستان چې کومه خبره تری دا قائد اعظم حل کړی دا پټ چې کوم دی دا ریویل شي ویني دي خدا تاسو واورې کنه غپ لګو ما دا میمز ته ګوره خا اسی خبره خو صحیح کړی دا ایډیټرانو په خشه جوړ کړی سوې آپ سب قیدی ہیں پاکستان آزاد نہیں ہے پاکستان تو بننا ہی نہیں چاہیے ہم پاکستان اور انڈیا کو ملا کر ہندوستان بنائیں گے آخری خبر ہے مزدار تو گورا تاکہ بابر اعظم اور ویرات کوہلی ایک ہی ٹیم میں کھیلے اور پوری دنیا پہ ہمارا راج ہو اور کشمیر بھی ہم دونوں کا ہی ہو یا یا وہ یا وہ یا وہ سر نے ماتی ٹھیک ہوئے شر ضرور ویلے کنا چې تاسو په خبره نه پیګی خو په ما باندې ویزه خرابه وای کوم چې ما له پیړه خزه زکه مکوي چې بیا براته په بولقه به باندې چاول یو گاڑی کې براته کلینډر وای چې د مور پسې لګور به ته نه خواشه پسې نو نو به نه کلینډر والا شبانه والا خزه پرې خبره شبانو ګوره دا خبره زما را خبره واورې او په صحیح طریقه په سړه سینه باندې واورې ګوره قران وو چې ګوره مړی مې کوټه شوی دی ګوره لانجره ته م جوړوي ما ته ګوره پرې کوټ چې ما ګوره خو به جوړ کړي تکا وزیر شوی ته به سکار کې دارا تا دا که سپرمن دی چې انسان دی کنه سب ته چې وزیر شوی زا الله دې نګي اسمبلی آ وزیر آو سر لکه خدای پاک ما وزیر کې کنه خدای دې نګي وې خدای دې نه کې لکه ډېر دغه خبره ده کنه نو ته بس کې زبل اول دا قوت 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 خیال ساتم څنګه ابا دا سه چې اته اته کار کې خدای لامبلې نه وي ته ته به مونږ له څه وکي خدمت ټوټا هوا ساز هم میں خود سے ہی ناراض ہوں میں نو سر دا خو پکې راځي بس او دې دې ته چې سکرا شي نو دا غنن بیا ارسته خطا ارسته یو دوه دې خطا یې سر الله چې سړی نشکې خو غر کو پر کتن سر هغه ته بو برباد دې سر خو دې دې نه کې ته وزیر شوی نو ته بس کې خدمت پسینګه کې ته خدمت پدا سه کوم سر چې زه د قوم د وړو دا خدمت په کوم چې د قوم بچي په دې نشه روانه لګي او کنه دا ډېر حساس خلک دی الله دې دې آباد لري د وطن خدمت ته الله دې دینه واخلي امين اور پيشو دا په انګليش کې څه وای پيشو دا په انګليش کې کیټ پيشو دا پيشو دا مینګو توبه الگ دے الگ د رونالڈو یا د میسی کاپی کرے دا کنا نو بس ڈائریکٹ ٹرانسفر ٹو ایل ایم ایچ اسپتال لگ بھی زوم نکو خزا بندا سے خدے وہی دا خپی خو سر ترا غلی دی واہ ٹک ٹاک ڈے زور ہی ہوگا نا خان دی ملے غنار وغلا بمبو تغٹر رامی نے دی بازی بازی کورونو کی دا نازک شان جنہ کئی نہیں آو ندینا چا اکثر مورتا پوستو کی ورشا یہ ٹیم ہو رہے جنہ چا ٹیم سے دے نو دی چی ورشی کنا چی واپس راشی دی ورطا بیاس ہوئی آمی ورستن پتین باندے دا اوغ دستن پہ بار باندے دا صحیح خبر دے نو ورزی ولا چلنا خوری وی رو دا گل پانی کیو دا بوتا پتنی چی یار پہ ایک تک بدو دے وی دا ورستن چی پہ نانا ونا نانا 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 بختی رحمان دل دک دے ماغو کار پریخے دے دا رو ریو بخی امین سنگ ہوئی
دا عام مسافر دے خود مسافر شو وا وا تاسو واته را تصویر را ولې گا ویست پکې نکاح پکې ایستا وټاړی چې بیا پکې سو خبرې ونه کی ها او وستا 100 روپے گانو تا ګوره چې وز څنګه روپے گانې غټه ما زه خو چې کار ته مې ډاډ نه رګی دی خدا خواجا وکړه چې د ناوی مو څه به مې ویډیو کې ودی دوه به زما کار ته ډاډ نه رګی دی او خپا به ما ته به باغ موټر ته نیولې او ماشینا به موټر به مې ولی دو صحیح خبره سره 100 روپے گانې دروړې کوم خو نکاح پکې شاہرخانگ پیچھے شاہرخان کا نام دا شاہرخان چار اقبال نم بھی خالی گورا تھا دارا تو آیا نم واغشتا نم تو اقبال مارے دادی منا تو گیا والے رادیو ڈیٹر ہے السلام علیکم آئی ایم گل ولی خان دس از آن آیا ڈرائی فروٹ ریل شاپنگ پلازا کارخانو مارکیٹ پشاور یو آر گیسٹ مائی دا فرانس دا پاکستان وزٹ تھینک یقین په خدای کې دي جان بوج کې بلور دي دوم تری بیا اور سټوډنټ کنا تی تی ویلی شي خبرو مې رهنه کا طریقہ جب اپ خبرو مې رهنه کا طریقہ ڈھونډنی کی اس طرح آئی فون پروٹین دوم او دا واٹر ملین دے کہ شیدا شی نہ کی کرے بیا تے خبروں نو کی رازے نو کہ نہ سی دا اس دا اس بزنس ای ائیڈیا دے پدی بنے دا خپل خلق انگیج کی منگم تے مزے خری منگم کم دا اس اور گزا دا فرانس دا کمنگ دس ون والنٹ اوکے والنٹ نو دا نو ہینڈ ہینڈ ہاں نو ہا اوکے دس از ا غاکتا سوئی توت تیت نہ تیت تب نہ تیت تیت نو دا تیت اوکے دس ون نو دا کانی تسوی سٹون دس از نو دا سٹون اوپن دس از ا دا کار او نو اوپن ہلو ہلو شیبا شری سر پکار لے ہلو ہلو پہلے کبھی لا جا پکیزیٹ بک کی ولی کی دی شان خیستہ چرگا کا چا لالا کا ما پکی منچن کی ما پکی ما تو دی چا چکم چرگا لالا کڑے گا نا بگورے پتہ نہ سندھیان دی گنا گورا سورا خیستہ ہے تو جب اور بند کا ٹک شو تے کا غوال لیا بلو تا خپیم نہیں ولی دی پا خو کما بدبخت چرگا وچی دیل اندر آتلا او دا چوڑو خا کسا خا خا ٹک شو کٹ شو گنا وینی تلاڑے اوکے شو سارے کٹ شو اس ورتا گورا ہاں بس یہ کار میں اوکے گنا گورا ہاں پن خانہ مڑا ظالم ہے یار اس روزگار خورا لو گورا کنا سخ بے روزگار ہے یار ہاں تعلیم سوم رہے
ولی تا ته پته نشته نه تا د دوله سم پوری تعلیم کا نه د شپاره سم پوری نو ته بیا سپیکر یار ته ولی خاصه اله که ظالما دا ډیگری در سره دا لرکا ولی چې ته یو ام پړه سړی اله که وې م ډیگری نه جرا سره ظالما ته بیا ویم پړه سړی تا چې کمی ډیگری نه ویلی دا ما پوخه ویلی دا ستوی ته می گزاری کړی دی نو تا دیر اگتو بگتو نقلار شه دا خدای خاطر تا وګوره مړ سپین خانه دا سی گپ لگے خو خبر ر ایجوکیشن دا گپ نه ر چی گپ نه دی نو بیا خو پټول سواد کی صرف یو ایجوکیټډ سړی دی هغه دی بخت رحمان دا سړی چی دی ر دا دی لړکا ولی لری که خانه هغه خو به مونږ وسته ایجوکیشن منیسټر کو نو تیسی منیسټر نه پیدا شوا ولی لکه دا منیسټر دی دا به منیسټری چی منیسټر کو نه سب ور سره کو اغه بارورا کلاس پور کو وا بخت رحمان د پلار د غیرت ته پوسوکا خبه غمت بانو او د چا په دغه باندې رغه نکو ټینګه کې سافټویر اپډیټ د ایجوکیشن منیسټر کړه وکنه تا سره ده نو یره زبردست ویډیو ښا سمره کې ته سافټویر خبر انشاءاللہ پارٹ 26 ملاویگو غواڑو اجازت دلو الہ امان